بدر واقعا نگشان ویلی و اما در تویلو چی دا دا مسلمانانو دا فتح و دا کامیابی عظیم جهاد چی شویده نو دا دا رمضان پا دیمیاش کی شویده او پا واللسم رمضان دا جهاد شویده دوم هجری و او دا انگریزه دا میاشتی او لسم مارچ شپک سو سلی رشتم کالو میدان جنگ که چکل دا حق و دا باطل دا دوال دلی یو بلتا مخامخ شوی یو طرف تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او دا غصر ادریس و دیار لس تقریبا مرگریو بے کسا بے سوکا یو دا اللہ امدادیو شلیدلو جامو والا پشمیر یو سو توری او باقی طول لکا جوری دانگونو کو تکیوی دعا سوندی او یو خان دی خپیب لخپی دی خود جنگ دا مسلمانانو مشری دا دا دوارو جهانو مبارک سردار کئی بل طرف تا دا کافر و لوی طاقت دا دنیا پا لحاظ دا زرو کسانو مسلح لخ کر وسو وخان و دوسو سونا هر یو سر تورا زغر یو نیزه ور سرا پا ظاهر بانده یو لوی طاقت و داغی مشری سوک کئی دا جهان یو لوی کافر ابو جهل دا مسلمانانو جرنیل نبی کریم علیه السلام دی و دا کافر و جرنیل ابو جهل دی جنگ شروع که دون مخ که دو دوال و جهان مبارک سردار چی دا اللہ نکم دعاو گختا پا جلا که ویا اللہ دا بے کس و بے سوکا شلیدل و جامو والا چیس دا دنیا ساسره نشتا اللہ ستا دا دین دا سر بلنده دا پار میدان که مار وستی دی اللہ زدیر بے کس ہے ما گور خوار نکے ما زلیل نکے ما رسوا نکے او تا چکم او عدم آسر کرے دا اللہ دا وادر اثر پورا کا دا دریس او دیار لس مسلمانان میں پڑیر روی محنت پیدا کرے دی او کدا ختم شو تر قیامت پورستا نو مغشتو والا بگور بیا سوک پاتے نشی دا میرا اس تیرستا خوخ دا جسا ور سرکے سا پا دین سرون لاس کنی ولی دی او زان قربانو لو تا تیار ولال دی دا غا دا مسلمانانو لخ کر ادرے دا نبی علیہ السلام پا خپل مبارک لاس باندی صفون برابر ای او چوکا ور سردا او پا غیدا سرخ کل کئی بلکل کش بنکوے او دا مسلمانانو دا لخکر صفونا پی برابر ای نا چوکا دے او صحابی پا خیٹ راخ کلشو تی راخ کلشو نو آغا زر دا صف نروت وی دا اللہ رسول دا خوک کلما وی ما خو دا چوکا راخ کلما خو قصدن ستا خیٹ نروالے وی نا خوک دیکھلم وی بدل را نوالا نبی علیہ السلام مبارک فرمائی بدل را نوالا اگا صحابی ور توید اللہ رسول تا چی دا ما خیٹ پدا چوکو والا خو بربند وا استا پدے خیٹ مبارک خو سادر دے زر نبی علیہ السلام ور تا سادر اچد دا سخ کل پیغمبر
صحابه هم حیران دي چې ته د خپل پیغمبر نه بدل اخلي الله بنده هسې کې او بیا په بربنده خېټه تې بدل اخلي او ایمان دې پرې راوړی دی مونږ خو دنه سرونه قربانو او ته بدل تې اخلي. لیکن نبی علیہ السلام فوراً لمن ورته اوچه تکړه ده دا بدل واخلا او چې لمن اوچه تکړه ناغه ورمنډه کړې او دور ترغاړه وته و هغه خېټه مبارک ښکلولې شروع کړل وی دې دپاره مې دا چل جوړ کړه چې د نبی علیہ السلام په دې خېټه باندې دا خپلې شونډې ولګومه په جړا شو ورته. صحابه خو به ځان قربانو د نبی علیہ السلام نه، نو پیغمبر علیہ السلام صفونه برابر کړل. اخوا تا کافر پا دوم دام که ولال ده و شیطان هم دا اغوی امداد لراغلی ده، شیطان ده یو قوم ده مشر پا شکل راغه انسانی شکل بانده. ابو جهل تاوی تکلش هم مراوی چی پا طول پا غزارو نکه گوره ده خلق گونده کسان دی. قرآن که اللہ فرمایی چی ده کافر و پسترگو که می پلوم بی زل بانده ده مسلمانان لکخ کار اکلل چه دوی پورا دادش وی داخو یو سو کسان دی وی نو پا توره او نوه جمدی به اونی سو مکی تا ببوزو او زدی مرگره ما او زما د قوم دری زر لخکر را روان هم ده نا شیطان ورتوه ده او قوم پا شکل ده دری و زر لخکر را روان ده اغم در سر مرگری دی او زدی مرگره. مسلمانانو چې وکتل نو هغوی وی چې مونږ خو ډېر لږ یو، درې سوه دیارلس، او ظاهر طاقت هم نشته، تورې هم نشته، یو څو دې ډنګونو باندې د تورې مقابله څنګه وکړو؟ او هغوی خو یو زر کسان دي سر، او نور هم ورله را روان دي. الله فورا قرآن حکیم کې آیتونه نازل کړل چې ګوره فکر مه کوئ، دوی زر دي، تاسو درې سوه دیارلس زر فرشتې خو ستاسو امداد لره رسېدلې، باقی دا شمیر برابر. او که دا دره زره کسان غیل رالل نو دا دره و زره فرشتو لخکر نورم تیار ولار دی. او که یو بل پراپیگانده چاپ کرده و چی پینزه زره نور کافر لرا روان دی، وی که پینزه زره غیل نور رالل دا پینزو زره فرشتو لخکر بیا در سره تیار دی. اس فکر چیو نکی امداد اصل اللہوی زمان پلاس کرده، فرشته را لیده فرشته لخکر را کش. مسلمانانو خو نلیدلی خو شیطان پی جندلی چی دا جبریل دی را غی علیه السلام، چی کلا ولیده چی دا خو جبریل علیه السلام را غی، نو شیطان دا ابو جهل نلاس را خکوی اشنا سکه وی انی ارا ما لا ترا ویزا آغی اینم چی تاسو اینینه ورمخ که مکلو استازو پیگه و قسم پیگه او لاس اتراخ که و تخته. شیطان خو پی جنده چه اغا تلال اغا سر مرگریم لالا لخو انسانی شکل کیو دا غا دیا که پا بوجه حل دیل غیبت غندر آغی. با هر که چه صفونه او بل سر مخامخ شو دا جنگ طریقه بدا و چه لاول با کبڑی که دا خود اللہ سخبو کبڑی بنا و دا تورو کبڑی بوا مبارزه بای و تاوی یو با دا کافر و نرو و تاوی و دا مسلمان ندو پا دو باو جنگی دل چک سوک بوجنی. عطبه لخوا ابو جهل پیغور ورکره و کنه وی تره جنگ نزک شاکه چستازوی ابو حذیفه ده مسلمانانو پدلا کرده عطبه وی خواه وی او در گوست به پتاو لگی چه سوک نرده نصیب میدان تره و ترو تیوازو که شیبه روزه زوی تیوازو که ولی در روزه دره والو و تل دوه رونه دی او دواله ده مکه سرداران دی نوی ده مال خواهندان یوی زوی ده عربو که اسم داشت چلشتره چه اگه که عصبیت قومیت دا ډیر زیات مضبوط دی او بهادر خلک دی، ډیر بهادر خلک دی. تر ننه پورې ته فلسطین ته وګوره کنه لاس په لاس او پلینده د ټوپک او د ګولۍ او د توپې مقابله کوي. یا د افغانستان والاونه تپوس وکړئ دوی سره په دې جنګ کې چې کوم عرب به جنګېدل د روس د هغه مضبوط لخکر مقابله کوي، تاسو تپوس وکړئ چې دا څومره بهادر قوم هغه وخت نه دا بهادري پرته وه پکې. نو عطبه فورا نوت روری مویسته او زوی مویسته توی واقشته وی توپه روله توپه پسر نپوره که ده سر غطو نو پر رومالی دن لسرو تلو او پدی سینه ده شطر مرغ وزاری لگوله وی ده بهادره نه او چه سنگ ده مسلمانان و لخکر تا ورنزده شو من یو بارز سوک با منتبه میدان تا مقابلی لروزی دره کسان ده انسوارو میدان تا وطل
پس اغیم قربانی گی مهاجر نه انصار وطل چی مونگ با نبی علیہ السلام نه قربانی گو عطبت تپوسو که استاس سنم دیوی فلان که انصاری فلان که وی تاسو واپس چی مونگ لاغ اخپل تر بوران رو باسه مهاجر رو باسه تاسو زمونگ مثل نه اغا چی کم زمونگ دا وطن نه در غلیبی اغا میدان تکه فورا نبی علیہ السلام آوازو که حمزه اوزا پلتر رو باسی ابو عبیده اوزا دیده ترزوی دی علی اوزا میدان تا دیده ترزویم دی زمیم دی سوک داو نوی چی گنی پردی وجنی اخپل پردی نال اول وخپل جنگیگی پردی نوجنی وخپل یوی ترویس حمزه رضی اللہ عنہ یوی ده ترزوی وی دور ترز آمن ابو عبیده ابن حارس ابن عبد المطلب ایو علی ابن ابی طالب ابن عبد المطلب دور ترز آمن یو پکی زوم هم دی او یو ده خپل سکت را وی دره والا اوزه میدان دی دیم دری دی اغم دری دی عطبت تپوسو که وی تسوکه وی ده حمزه وی ده بل سوک دی وی ابو عبیده وی ده بل سوک دی وی ده علی دی وی نه اکفاون کرامون اوز زمون ده پل خلق منتراو رسیدل زمون غندی عزتمن خلق اس منتر مخامخ شو زمون برابر استاسو یه مون غندی عزتمن تاسو یه اوز بپتا لگیگی غزارون شورو شو خوچه غزار سنگ شورو شو شیبه لگی شو ده عطبت ور مخامخ شو ده حمزه حضرت حمزه رضی اللہ عنه لگی شو عطبت ور مخامخ شو ابو عبیده لگی شو شیبت ور مخامخ شو او علی سیب دا عطبه غزوی ولید تا ورمخامخش حضرت حمزه رضی اللہ عنه عطبه خوچی سنگ پا یو بلوارون اوکلل بس عطبه غزی رو غرد و مرداره که صحابه چگه که الله اکبر لون بیگت اللہ مسلمان لورکلا دا کافر لوی سرداره رو پرزو علی سب چوچو تو رو چه تکلا دا ولید سر پا مخامخش و ولید چپکلان دیو غرد و مرداره که اغلم اللہ گتا ورکلا او دا بل صحابی چه دی دیده شیبه سراونو شیبه لگی شده یه زخمی که بیا علی سیب او حمزه لگی شده درین کافر امر که کافران خود دره وارا اللہ مردار کلد سرداران دا پا کافرو بل روب پریود زمونگ اگه دا پریس او دا جرگه او دا قوم اگه لوی مشر عطبام لال مردار شو شیبام الارسه دا او اگه زوی ولیدم لال مردار شو او آلتا علی سیب بچ بچ او طول الاسکینی ولید الله اکبر حضرت حمزه رضی اللہ عنہم دے او دا بل زخمی شو دا نبی علیہ السلام دا ترد آزوے ابو عبیدہ رضی اللہ عنہم دیو چت کا او پیغمبر علیہ السلام لے یولو اللہ رسول اغدرے والا کافر خو اللہ جہنم تاو رسول من خود بچ کلو دے زخمی شو اغا سخت زخمی ہو پیغمبر علیہ السلام تا وی چی اللہ رسول مزخ مرم سخت اولا گیدم اللہ با جنت را کی کرا بنے کی وی جنت خود دیست آزے انشاءاللہ اللہ تعالی عظیم جنت تا شہادت سر نصیب کی مقصد دا صحابہ خود جنت بگن دالون بے مبارزہ وح دیکھ اللہ مسلمان لبرے ورد حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ فرمائی وی زوا لارم یو خواب میو قتل یو معشوم را سرا والار معشوم لکا نوجوان بالغ دیدہ نا جی نابالغ نابالغ جنگ لبنی دی او بل طرف ترا سر یو بل الک والار دی وی حلک بخاری شریف کی حدیث تیوی دی علم دا سیو کخ غندیو کا چیر افسوس دا دو الکانو پا دا میانس کے ما کدا زبدی پا دے مضبوط زوانان وی نسخ باوا جنگ کی غسلی پا مرگری داڑی وی دے که غیو الک را باندا سی نکار غندیو لگولا وی چی میو قتلی دا سی کل سر مخکتا کر وی کاکا جی ابو جہل پی جلے وی ماو تو چی او تپی سکے وی را موری دلی چی زمون دا پیغمبر علیہ السلام پر دلی سپکی وی او کنن ما دی ولی دا نو یا با زمخ کم رم یا با دی مخ کم ری خواه که می در سر رور ولا دی ما پی یاو وچی کل دی ولی دا خبیس ما تا ہوای پر کن وی حرور را بای نکارو لگول ما توی کاکا جی ابو جہل پی جنی وی ما تو تی پی سکے وی را زمون دی خکولی پیغمبر پسی دیر بدی ردی وی او نن کدی ما تاو خو نو بس که زمخ کم زبا مرم یا با دی مری خود ارور تا می غگ مکا و ما تا بیخه و داس می زو خوشحال شو چه شکر ده اللہ چرا داس زوانانو پا دا میانس کیم و دیکه ابو جهل استاوی گی و پا اسبان سور ده و دا خپل صفون برابری و می چه آغا پا اس سور وینه دغا ابو جهل ده و دوارو لکه دا باز غنده پا املا اکلا و غره وال او چه غره وال ابو جهل او دا اس نه رو غرده و مرداره که
بل سردار ایم اللہ مردار کی شیطان او دیکی دا یو کس چدی دا یو رور دپسی دا ابو جہل زوید عکرمہ رضی اللہ عنہ آغا وقتی خلا کافر درست اللہ مسلمان کا اور پسی جو پیدا لاسے ہوا او دی پاگی کم گور جنگی دا دا لاس تے زولن دی جنگی گی اخیر کلی لاس بان اخپکی خود دان نے چک ورک لرے کا او بیا ہم جنگی گی ایمان کو عجیبہ شہر دے گنا انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین قرآن کے اللہ فرمائی یارا کستا پا دے زلکی پا اللہ محکم ایمان را گئی خلق ایمان ستچ ایمان وی نستان سپر طاقت بل نشتا انہیں زمان مسلمان کیا اگر ایمان نشتا گوئی من فرے سوچ کیو جہاد لزو بچی بسکی کملشو بچی بسکی خز بسکی مال بسکی کور بسکی دا بسکی گی سب نکی من بشم اللہ اکبر نوری تا مرگ نخلاتی دیشی سب اینما کنتم یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ اللہ فرمائی ہر زیک یہ کتکتی ہر زیک دا مرگ نخلاتی دینش فتپ یو مضبوط مضبوط محل کے ولی نیناس یو مضبوط محل کے ناس تے بیا ہم دا مرگ نخلاتی دی مرگ لخام خرا روان دی مر خدای اس دا ایمان پکار ایمان پس پکار دا پکار دے یہ سلی دا ہوئی چی دا مالکم وقت مقرر دی پاگی بمرب نمی بدماش وجلی شی نمی دا دنیا بل طاقت وجلی شی دخبل ٹیم نمخ کے او نمی دشمن وجلی شی او نمی گولا وجلی شی کل چی میں مقرر شوی نو بس آغا دا ہر سن چی مالا با اللہ مرگ را کئی دا ایمان دا دیر اگران آغا برن دا ایمان دا اللہ من کی پیدا کی بزدلی پخ پلا ختم نمی من بزدل ایو بزدل من یریگو دا کار کمیو کم ملو بشم حلکا خوچی کم دل مقا اللہ دل سر و دماغ در کردی خپل اسباب و نکار باخلی بینیٹے با نور گردی بینیٹے که ور گرد شنو پاقی با بیاد اللہ نیسی ولا تلقو بی ایدی کم الا تحلو کا دا با نوی چه چت نا دانگم دا گورم دا ما مقرر دا ملو بشم نا سر و دماغ استرگی اللہ در کردی بینیٹے با نگردی گی پخپل اختیار بتا دا سه نکه او کدا سی دل بی اختیار درز راغی نو بس مقرر دا خبر خلاص ہے تاسو دیر خلق اولی دل پالکانا کی پزوانے کی پخپل کٹ کی ملشو دا چا پا گولے ملک لد نہیں دا اندستان ملک لد کا امریکی ملک لد دیر زوانان پلا روانی دا ہارٹ اٹیک راغی دا فلان کی بیماری رالا دا فلان کی بیماری رالا سو پا کٹ کے سو پا اسپتال کے سو پا لار کے سو کیاو دے سو بل دے دا امریکی ملک لد کدا یہودو کو برطانیی ملک لد دا لازم خود دلی جی بس مرک بلا آگوی دل آسی نا دغا مضبوط یقین دغا مضبوط او کلک ایمان پدے خبرہ چه اللہ مالکم اروز مقرر کرده دا یو سکن داغین نمخ کی والشتا و یو سکن داغین رستو والشتا دغا صحابو کی دغا ایمانو کلک جنگ شورو شو جناب آغا امیه چه آغا ابو جهل تیر جمعه میدر طویلو پا دو کراوست آغا چه کلک پویشو چرا خود زمرموس بسکم ملاغی و صحابی سرم رضی عبدالرحمن رضی اللہ عنہ سر تعلقاتو اگر تو ویرور ما بچ کا وی سجل در سروکم وی بس ما بچ کا وی خرا دا نبی علیہ السلام ندی رسوم نو کہ اگل میں او رسول خو بچ کی گئے و کہ اگل میں او نرسول شو نمرے وی شا برازا را دانگا ما پسی رازا نو یو دیر یو زویر دوالا پا اس بانده سواره دیو دا صحابی تی مخ کرد چه نبی علیہ السلام دی رسوم اب اولا امن ورکی حضرت بلال رضی اللہ عنہ اولی ده. دا دا امیاغ کسو چه بلال دا غلامو او حضرت بلال بی دا چیمان رولنو پا شگو بی سملاو او پا سینه بی اولا درنین رنی تیگی خودلی دا بلال رضی اللہ عنہ تا چه سزاگانی ملاوی دلی دا دی امیاغ دلست دا غلام امرایو پکی بے ورطا پڑی واچو راخ کبے او شگو باندے بے سملو غنو باندے بے راخ کب بیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تی پا بایا واقشتا وزا دے نو بلال رضی اللہ عنہ چوکت چی دا خو زماغ سابقہ سردار دے دی بدبخت خو مالا ریلوی سزاگاتی را کری دی او دا خو که نبی علیہ السلام لو رسید خودی بچ کی گی نو چی غیق لا نجاو تو ان نجاو امیہ خلق گوری اگا امیہ دے که بچ شنو زماغ بیا خلاصی نشتا اسے نے دل پا گو تو بیاچے تور نشو سے ظلم برا سر کئی بچے صحابہ وطاو قتل ہو واقعی نو ور پسی اسونو ور واچو نو جد اس درونو منڈے نشو والی دکے چی دو پی سوارو
نو چه کلا دا صحابه و ورتنیز دیشو نو دا زویل لطا ورکل اصنه و گردو چه زویل مل خیر ده خدا خو گرده چه پسر نی راغه لیکن نده من دی دواگاه نکی گرن خدا ما خیر ده ملا که خدا ما دا بچه بچ که وی خدا امنا مرگ وی مال راولی خدا ما دا بچه بوده چه غیوالی کن خدا دا مرگ مال راولی خدا بچه می بچه ابراهیل علیه السلام ورپسی راغه تو اسے کہ ویٹیم دی پورا نہیں ویرو کو رنزور پی جانے ہو کنے پی جانے نا جوڑ آگا دے ورا لے ماں پس نا پیر آگے لی نہیں چکل پیر آشی نو بیادا نیشتا چے مرگ مال راولے و پلان کے بچ کے پل زویل اللہ تورک لخکتے و گرداؤ چے اسبا میں سپک شیئے او دا صحابہ با دا ما دا زوی پا دے مرگ شی نو زبت بچ شما لیکن چے غی کلا ملک صحابہ نو دپسی شو جدا پسی چونو دا عبدالرحمن رضی اللہ عنہ چه غور کوي سو کم راو رسید وی دا اسن دانگا دا اسن ټوک نه دا عبدالرحمن سی په ورغه د پاسه قسم دست وی دا ما امن ور کړی په میدان جنگ کې امن ممن نشتا پاسه ته دی نه پریدو خو هغه دا جهانونو شیطان دی حضرت بلال سے باندې خود نخری کړی دی اوس یې زمون ګوتو لراغی تی مونږ نه بچکه وی دا ما شنا دی بس دی په پریدا دی د پاسه په بسم الله سي غلان دي پروت دي عبدالرحمن رضي الله عنه د پاسه پروت دي لول ما ملکه بیا دي ملکه اغي وي چې دي خو نه پاس د سره سوکو يو صحابي او صحابي و درګه مال چل لدي دي ډېر غټو دا اوميه هغه د لاندې نه پکې توره په اخېټه کې ومنډه ده دا سي پکې ولا قوله لاندې نه هغه سيد عبدالرحمن رضي الله عنه د خپل مبارک هم لګه غوندي او پټه زخمي شو بس په هغه ځای باندې مردار کړو یو ځای به هغه د خدای دشمن ملک ویلرم خو کړل او پکې فرشتې جنګېدلې دي خو صرف د مسلمان د ډاډ دپاره چې مسلمان له ډاډ ورکړي نور یو فرشته ټولو کافرو دپاره بس ده دا نه د مسلمان د ډاډ دپاره یو صحابي فرمایي وی دی یو کافر پسې وم انختم وی ناګانه یو اس زمانه مخکې شو یو شاه سوار او هغه غزار پې وکړه او هغه کافر زما د تورې د رسېدو نه مخکې پرېوته مردار شو او خپل د هغه اسو اواز یې ورکړه هغه اسده چې اقلم خیزوم ای خیزوم ور مخکې شه نبی علیه السلام وفرمیل دا جبریل او دا خیزوم د اس نوم دی او صحابه فرمایي وی مونږ به خپل مړي او دا فرشتو مړي پېژندل کوم چې مونږ والیو نو د هغې نه به وینې به دی زخمي به و او کوم چې فرشتو په چابکونو والیو نو په هغې باندې به شنه او سره داغونه به و مردار به پراته رب العالمین مسلمانانو لفتح او کامیابی ورکړه داسې کامیابی الله ورکړه چې او یا کسان کافران او غټ غر سرداران د کافر مردار شو او یا او یا اوتلل لاسونه ولا اوتلل گرفتار شو او د مسلمانانو نسوار لس کسه شهیدان شو شپک پکې مهاجرو اته پکې انسوار اوس هم د هغوی قبرونه د بدر په میدان کې شته د خپل ورغلی بدر ته لاړم هغه چې کوم ځای کې د نبی علیه السلام مبارک سفر و اوس په هغې یو ډېر عظیم الشان جومات جوړ دی المسجد العریش په د پاسه کتبه لیکلې ده مسجد العریش ورته وایي عریش سفر ته وایي چې دې کې د نبی علیه السلام سفر و ډېر عالی شان او مزیدار مضبوط اعلی جومات دی او چې کوم ځای به مسلمانان طرف و هغه معلوم دی چې کوم ځای کې کافر و تاسې مخامخ نو ما ته پوسو کوم هغه شهدا کوم ځای دی ورلم دیوال ته ګیر چاپېره ته و جنګلې ته ته وې دیوال هم ته ته و نو یو بوډا بابا و د هغې څوکیدار و خادم و هغه وړه غوندې کوټه و هغه له ورلم ما یره دا دروازه ته ګیټ نه کولاوې چې مونږ دا شهدا و دا مزارات ووینو هغه غصه شو وی نه نه دا مونږ نه کولاو خو زه چاپې کړې وم نو ما داسې یو پینزو ریالو نوٹ رو ویست جلاس کی مولا کی خود می خزا بابا دا واخل سلام علیکم وی تو در اگر دا کولاو بکو در تا می دا پاکستانی مصیبت دل تامرا رسید لیدی او مام خوی دا پریدا شهداو زیارت بپیو نا اگر دروازی را تا کولاو که یورگا خلق لار چی خلق لار دروازی را تا کولاو که زر را پسی بند نکو می دا سوار رسو صحابه کرام و قبرون دی او دا پاس پی کتبی لگی دی پس سعودی که د مکه مکرمه مقبره ده او که د مدینه منوره مقبره ده د یو صحابي په قبر باندې دا لیکل نشته وړه وړه قبرونه او صرف د بدرینو صحابه
د قبرونو سر ته داسې یو لوی بورډ لګېدلی دی او هغې لاندې قبرونه دي او د هر یو قبر د پاسه د هغه صحابي نوم لیکلی شوی. نو یا کسان مرداران شو او یا کسان لیلاسونه وتړل، لوی لوی سرداران او مسلمانانو کې څوارلس شهیدان شو، څلور شپږ مهاجرین او اته انصار هغه دفن کړل. او چې کوم کافر و او یا کسان مرداران هغه په د بدر یو لوی کویو اوسم په افغانستان کې یو ځای بل دشته لوی کویو ډېر جور هغه باندې به په سارو باندې به پړې تړلې و بورقې به ترې ایستلې په هغه کوی کې هغه ټول ابو جهل او نور ټول بلاګان په هغې کې وغورځول. یو امیه و هغه نه شوړې چې وړه به یې نو د خپه بتې خطا هغه رجېده نو په هغه یو مغه د شګې ورواړولې. درې ورځې نبی علیه السلام د بدر په دا میدان کې دا جنگ د ختمېدو نه پس هم ایثار اولسم رمضان میں دا جهاد شوي درې ورځې دا نه چې ګني جنگ مې وګټه ګني زمبا نه درې ورځې بیا هم په هغه میدان کې ایثار غنیمت یې ځان سره راوړو او یا کسان قیدیان یې مدینې منورې ته راوستل. په مدینه منوره کې یو لوی جشن و او الله تعالی دا ثابته کړله چې بې د سر و سامان نه او په تش لاس باندې م چې زه چاله ګټه ورکوم نه ورکولی شم. دا حقیقت دی ګوره، چېرته درې سوه دیارلس او چېرته زر کسان، چېرته مسلح او چېرته غیر مسلح لښکر. دا اویا کسان چې راوستل نو دا یې په مختلفو صحابو باندې تقسیم کړو، چا ته لاسونه ورته تړلي. مشوره شروع شو چې دې سره څوک نبی علیه السلام سره ملګرو کېناسته او دا مشوره ده چې دې او یو کسانو قیدیانو سره څوک. بعضې کسان دا مشوره ورکوي چې صاحب پرې بېدو خو زمونږ تربوران دي او لویه سزا م ولا ورکړه، یو احسان به پرې وکړو. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه فرمایي چې د الله رسول زما خدا رہے دا چې دې باندې پیسې به تېوالو پرې بېدو، پیسې به زمونږ په کار شي، جنگی ساز و سامان به پیوالو. حضرت عمر رضی اللہ عنہ غلی خاموش داست دی، نبی علیہ السلام ورته فرمای عمر استا سره خیال دی ته خو سنه وې وی سه زما خو یو مشوره ده خو کمنه وی ته خبر خو کتم کستا نور مرګری می پاغه کې او اکثریت ستا په رای باندې وی ډیره خنه سه مشوره وی زه خو هم چې دا ټول وجل په کار دی او دا سه به نه وجنو سیب هر یو صحابي به خپل رشتہ دار وجنی وی سیب زما ورکه ماما دی ته به خپل ماما لال کم او ستا پکې صاحب یو تره دی عباس یو دی پکې زوم دی ابو العاص ته بلې دا خپل تره او دا زوم مړ کې او دا ابوبکر صدیق پکې زوی دی دی بلې خپل زوی مړ کې، دا علي پکې رور دی عقیل دی بلې خپل رور مړ کې. هر یو کس به خپل رشته دار وجني، دا واجبه معرکه وکړه. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا زوی دی عبدالرحمن، دغه جنگ کې لا دی مسلمان نه دی، روته توره له شلنګ ورکاو یو په یو راغه ای من یو بارز ای څوک زما میدان لبر اوځي مقابله له. حضرت ابوبکر صدیق आवाज په جن چې دغه میز وی आवाज دی ویلا څوک ته ویلا استاز وی دی توره له کلاس ورکاو میدان ته ودارلم بل زویل پلار مقابله له اوځي. الله د پاره بیا د انځ ته جرام پلار زده مې زوی ده مې رور ده مې تربور ده وی درل. نبی علیہ السلام ویز سچل لے ویز ابو بکر صدیق زوی دے او دا دے دی ورغی دا مت اکلا کرونی تبا نوار بل سک دی ورش مازد عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا اعلانو کچی دا ما خدا غر ہے دا چی دا چا کم رشتہ دار دے غب آغا وجنی وی عمر دیر سخت فیصلہ دے وی وزا ما خدا غر ہے دا. خیر اکثریت صحابہ دا فیصلہ وکر چی پیسی بتی والو پری بیل نو بیا چی پیسی تے رشتہ لے نو عباس رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ السلام خود رده او تاوی چی دا اللہ رسول تا تا خود پتر چی دا مسلمان کافر و پزور روستے ما وی دا دغی نا دی دا پتی نا دی یو اللہ خبر خو ظاہر که من کافر و سرلنی ولی او چی سنگ ال دا نور غبستا بی دا مدینی شریفی انسوار وی چی من خود عباس نفیدی نال دا دا من خورایی دی وی نا انصاف دا دی چی دا بل نال از مال ترن بسر که خلی وی کاکا جی تا با ڈبل فیدیا ورکے وی ولی
وستا روارد عقیل غریب دی غسر نشتا دا غبی سبا مورکی اخ پلا با مورکی وی ما سر تا تا پتا نشتا چیز غریب ما سر سنشتا وشتا در سر وی نشتا غریب وی تا چی دا کور راواتے نتا اخ پلی خزی تاو نی ام الفضل تا چی خزی دا بطوالی و بطوالی والا ورکلا او تا ورطوی که جمدی رالم خورابه که و کمر شم نو پکار بدی سی وی دا مالی قسم پا خدای وی که درشتونی پیغمبر وی دا دی بطوی نی یو زخبر نی یو متخذ خبر تا تیخ اللہ خبر که معلومی گیده که دا خدای رشتونی پیغمبر ابو العاص تا وی تم فی دیارا که وقت پل زومی دی اوی پتا یو شرط بله مکنم زمان لور دا استا پا نکاح که دا آغی وقت دا مسلمان او دا کافر پا منس که دا نکاح دا حرمت نو تابا این دا شرط چی تکل او رسی گی نو زماغ لور بمالا رو لگی او سی تا سر نکاح نکی نکاح حرام دا استا سر تا سر پاتی که دل حرام دیو اب رو لگی او فیدی اب رو لگی نو دینا خان نو دیو سوال جوابون او کل مکی مکرمی دنو مکا مکرمی که خلوی غوغاو جلاو لکل لوی لوی سردارانی مردار شوی لہر یو قیدی پس پیسے را لی چا پس چبا پیسے را لی دا فلان کی قیدی پیسے ویدہ پا مخدخا دا فلان کی قیدی ویدہ پا مخدخا دا ابو العاص دا مروس تو بیا مسلمان شوی دی رضی اللہ عنہ دا وقت کلا کافر دا غد چکل فیدی را لی او پیغمبر علیہ السلام تا مخدی که دل ویدہ سیب دا ابو العاص فیدی را نوچ دا سیور تو قتل نبی علیہ السلام پا جلا شو دیریو جلا صحابو دید اللہ رسولا ما اخلطے کنا وینا اخلم خو خام اخا سید داو دی جلل ودی ویدہ ما لور مالی او اشارہ رو لے گلا دا فیدی خمی لور رو لے گلا غیبی بیدہ ویچ کلا چی دا ما لور ودی دل انو زما بی بی حضرت خدیجی رضی اللہ عنہ چرا دا نبی سم دیر اخوا خوا او مشر بی بی موان اخی خپل غاړې نه یو امیل وویست او دې لور ته یې په غاړه کې اچولی نو زما لور هغه امیل په کې ښودې دې رالېږلې دی چې بابا زما د خاوند نه م فدیه غواړې نو هغه امیل چې ما له خپلې مور را کړې دی هغه پکې واله نو ما چې د امیل ته وکتل نو ما ته د خدیجې او زما د لور هغه مینه را یاده شوه نو ما له ځکه جړه را نو که ستاسو خوښئ صحابه ورته وایي دا نوره فدیه د ابوالعاص به قبوله کړو د امیل به ورته ورکړو دا هغې سره د خپلې مور یاد دی ناغا مور اغا یاد دیو سرا صحابه وینا اللہ رسول طولا ورطا پس وی طولا نار یاو میل بورطا پس اغا فدیه دیوارش تی اغا کافر چی سمر دی اغا پری خوبر اغا که اکثر اللہ بیا مسلمانان کرد بیجور سید ابو العاص رضی اللہ عنہ نو داغا دا نبی علیہ السلام لور را رو خط را ریو اصل بیا دی روز تو یو سفر که روانو مسلمانان اونی و چکل مسلمانان هونی و مدینه منوره تیرا وستا نو جدی را نزدیش نو دمن دکلی ابوی نو تختی دا نو جانه تپو سکوی را زینب کم کور دی دا نبی علیہ السلام علوری یادو لخپل زلا بی بی چاواتوی آقا کوری دی نو آقای کرا ورنن آور اگه دوی بالا امن را کمل منگی اگه زر دروازه بند دکلا نو پیغمبر علیہ السلام تا خوب پتاو لگی دنو دا لور والا نبی علیہ السلام تاوی بابا ویو خبر آتا کن ویوائی لوری سمی وی که یو خزا چاله امن ورکی نو تاسو اغل امن ورکوه سورا الاول دا مسئلی تا پوزتی وی او لوری ما بلکل چی خزا چاله امن ورکی مون اغل امن ورکو مون ستا ابو العاص لامن ورکلی اغل مون امن ورکلی نو بیا نبی علیہ السلام رو گفت وی زه تا لامن دی زه مکی مکرمی دی مکی مکرمی تراغی دا خلق ور سرامانتو نو قرضونه واغه خلق ولا ورکل نو واپس واغه مدینه منوره ته ویدا الله رسول هغه وخت میمان تله شوی خو ما سره د کافر پیسې پرته ایمان او دیانت په پرې خلقو کې دغه هغه پیسې می واپس کړو سره علم بیا الله مسلمان ف نو نبی علیہ السلام ورته خپل لور زینب رضی الله عنها بیا واپس پنی کړه دا د حق او د باطل لوی جهاد لوی جنگ په رمضان کې په ولسم رمضان شوی او رب العالمین مسلمانانو ته فتح ورکړه او دا اغا فتح و اغا کامیابی رب العالمین مسلمان لورکا چی تر ننه پوری تاریخ حیران دی چی دا دمر کامیابی مسلمان تا سنگلو شوید
ده کافر و تاریخ حیران خلوه سبب اغداو چه ده صحابه کرام و ده اللہ سر مضبوط ربط فالله مضبوط ایمان و یقین او لوی خبر را چه جرنه لسوکو نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم چه ده کم قوم سپسالار و جرنه لدوار و جهان و سرداری ابا کم دیکی ناکابی هر جهاد که الله مسلمان لبری ورکلی نمولو خبری پکی نیست نمولی خو کلی اونا زیاد کی کلی بل نکی میدان که چاو گتا گتا دا آخر یاو دے که بس اوک ثابت انگی جی مسلمان میدان پر ایخری او خود که ٹک کرے مسلمان آن نمولی زیاد شوی دی شیدان زیاد کی خو میدان مسلمان گتا لی دی تخت دل کافر دی چرت نبی علیہ السلام تیختا ندکلی نجد صحابه کرامو تیختا کلی باز تیختا جی میدان دی پریخی او اگا میدان کافر رو گتا کافر رو تجد میدان ندی گتا نرون جهاد داد من پا اسلامی فرائضو کی و فریضه دا پا مسلمان فرض دا و ما تیر جمعه در تبیلو که در جهاد دا پارا اصول او قواعد شتا جهاد چی که گی آقا با در اصولو لانده که گی با قواعدو لانده بکی گی بینیتی و نور گره گی ای کافر دی ولید پر الاره که ورگر شو بسر دی تیو گو چی بس داخو کافر دی و ما ملک نا ایو مسلمان مرتد شی او دا اغا متعلق مسلمانان اعلانو که چی دا واجب بود قتل نی ملے که نو بیا ٹک تا جد مجاہده تی والی شی لیکن او دا اندستان یا مثلا دا امریکی یا دا برطانیه یا دا روس یا دا بل مل کم خلق چی دل دا پاسپورٹ را شی دا پاسپورٹ دا امن نامه دا دا امن یو کتاب دا ستا سربرا اغلا امن ورک چی تا دا ما پاکستان تر آزاد تا پا امنه دی نشی وجه دی یا مستقل دلته یو مسلمان اوسیږي یو کافر اوسیږي او غستا دین پسې بد ستا پیغمبر پسې کنزل ستا قرآن پسې کنزل نه دی خپل عبادت یې خپل کار کوي ستا دین نه چلي هغه تم پغر نه شي ذمي ورته وایي دی ورته اقلیت والا وایي ما درته ویلو چې څنګه په موږ د دې خپل جومات حفاظت فرض دی لازم دی دارنګې د کافر د عبادتخانې حفاظت هم در باندې لازم دی د خپلې مدرسې حفاظت چې څنګه دارنګې نبی علیه السلام نه فرمایي دماؤهم کدماینا و اموالهم کاموالنا کم کافر که اگر مسلمان پا وطن که اسیگی او مسلمان تا ویده بخپل عبادت کم تخپل قومات را بغگ نکه ویده دی وینی زمونگ دا وینی پشانتی رو دی مال زمونگ دا مال پشانتی رو نبی علیہ السلام فرمائی او قتلات سے که دل دا اندستانی وینی ہوتی وجنی او دل دا که بل وینی ہوتی وجنی امریکی والا و برطانی والا و بزا کافر بزا وجنم ناغی بستا مسلمان بیالتا کی چطر دوی تر دوی عبادت خانه روانه غی بستا عبادت خانه روانه هر چیز دپاره خپل اصول شتا خپل طریقه کار شتا خپل قواعد شتا لکه ما ویلو د مونځ یو خپله قاعده ده طریقه ده یو رکعت کې دو سجدې وي یو پکې رکو ده نو که ته پکې درې سجدې کې یا دوه رکوګانې کې سیسټم دې ټول خراب شو د ماښام درې رکعته دي که ته څلور کې یو دې زیات که وخت زیات ولګوو ځان دې زیات وکړو ثواب په ځای ګناه به دي وشي دارنګې د هر یو چیز یو خپل طریقه کار دي یو خپل اصول دي خدا به درته ووایم چې نن زموږ چې څومره مسلمانان دي او د مسلمانانو څومره حکمرانان دي دا جهاد نشي کولی ولې نشي کولی جهاد دی په مادیاتو کې په پیسه کې په دولت کې د امریکې او د برطانیې او د کافرو ځان مختص کړي دی سوال او خیر د امریکې نه غواړي حالانکه سوال او خیر به د رب العالمین نه غواړي کم یو چې ستا مشر راشي هله به د هغه دلته کې نوکه په دې خپل ملک پاکستان کې لګي په دې عربو کې به یې لګي چې دی لاړ شي او د واشنگتن او د وایټ هاوس او د امریکې او د بوش سلام وکړي او زه همدا نه ده پکار پکار دا ده یو مسلمان د یو ملک سربراه شي چې دی لاړ شي د بیت الله او د الله د رسول د مدینې منورې سلام دی پلومبی ورځ ځان امریکې ته وسپاري الله وایي زه او د امریکې بچی به دی پلومبی ورځ ځان بوش ته او بلته او بلته وسپاري الله وایي هم د دغې خلکو بچی به دی مرعوب دی مرعوب یو فحاشی ډېر ده کم قوم چې فحاشی کوي نبی علیه السلام فرمایي د هغه د زړه نه رب العالمین هغه د بهادرۍ جذبه وباسي د هغې په زړونو کې د شجاعت او د بهادرۍ جذبه بیعنی ختم شي زمونږ قوم امریکې فحاش د فحاش کوم چې د فحاشۍ سامان دی هغه ورته په یو روپۍ ورکوي او ورته په ارزان قیمت ورکوي او بغیر ټیکس نه ورته ورکوي او کوم چې ستا اصلي ضرورت دی فحاشي پکې نشته هغه ټیکسونو کې تاته ملاوي قسم قسم طریقو باندې مسلمان نه غیرت وباسي بهادري وباسي
خزی در پده کسو که در تاسو در انجیو زلالی نی پده کسو که در خزی در تخوره کلی سوک سابون خرسوا سوک شمپو خرسوا سوک سکوا سوک سکوا در سنه و در پلنکو که دکی دکی گرد او کل چا داسه پده غبانی در خزو پده غبانی سکولونا و کالجونا و دا قصه پسی کلاو کلیو ما شمانو لا اغا غلط تربیت ورکو ایسایانو در تسکولونا کالجونا کلاو کل ستاسو خپل بچی اغی که داخله وی اغی و تالتا که داغی لکچر ورکی یهودیانو در تخپل سکولونا کلاو کلی دی ستا پا ملک که داغوی ستیشن چلی که پر ایڈیو بانده با قیده لگیا دی خپل پرچارونا که دا زمون بحیسی دا بحیسی دا دا مسلمان بحیسی دا او دا غی نتیجه دا لکه چی تاسو سی نه افغانستان حرب که ورپس عراق حرب که او تاسو اخباراتو کی وینه وی شام تا وی تابا دی پابنده لگو او شام پسین خطه دی او پاکستان لم دلتا که دا غور کهی ال تا که پا انڈیا کی ورطا یهود راوستل اسرائیل راوستل دیره کرده ورطا دا سرحد غیر محفوظ شو اغا سرحد غیر محفوظ شو دلتا که دا غیر جنتان لگیا دی پریدی خونا دا با نوی چگنی یرا پاکستان دیو نمبر بدا پاکستان دی بس اری او پدی خوشحاله چی دا ما نمبر دا سعودی کی تاسو نینه سم را فساد شروع کرده دی دا طول دا غیر کافر و ظالمان و فساد دی یعنی سعودی تا بارود رسیدل سعودی کی دو کس خبرو تا سوک نپریدی اغیر تا بارود رسیدل او اغیر تا دا بمونه رسول دا بغیر دی ظالمان و نادین خالی نده شاق وطنم پا امن نپریدی که اللہ تعالی امریکا تبا و برباد کی او دا با نوه چی دا گیرو والا دی زمانا بس ختم بیکی یرا دا مولیان دی ختم بیکی نا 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 تاسو تاریخو گو رای قسم پا خدای که نوی مسلمان وری پریدی تاسو ورچه پا بوسنیا کیو گو رای ما مکر دو که یو رساله قتلا بوسنیا که یو کسی پا دی ملک وی تسو که پیز مسلمان دی پا دی ملک دی صرف پا دی دعوت از مسلمان دی او بیاور توی تسنگ مسلمانی کلمه در دیوه نا من در دیوه نا تالا سو ذکر و اسکار در دی وی نا تبیا سنگ مسلمانی وی ارا ماوری دلی دادی که زما اوم نکه مسلمان تیر شوه دی نو کم یو سلی چی پا بوسنیا که دادا وقتی که زما اوم نکه مسلمان دی زکر زم مسلمانیم ام نپریدی وجنی ہے بیا با دی نسلم سوک پری ندی بیا با دی نوسیع و خوابیم سوک پری ندی اوست نگوری دا زان که او دا غا پیدا کول پکار دی دا پکې نشتره چې دا مولا دی دا ټیک تا هغه مولا او هغه شیخ او هغه نیک ابه مخکې مري او ته به ورپسې په دویم نمبر کې مري خو چې صرف دا به م نه وایي چې زه به د امریکې ایجنټ یم زه او بچیم دا خپل ایجنټ به وروسته پخپله وجني ورچې وګورئ په عراق کې چې کوم ایجنټان وو عراق یې پې تبا کړه هغه خپل ایجنټان یې ورپسې مړه کړل هغوی دا چې د خپل ملک او د خپل دین او اسلام دپاره ایجنټي کوي نو دی به په ما سبا ولې ایجنټي نه کوي دا د امریکې یو خپل منصوبه ده او د هغې لاندې لګیا دی خو افسوس شکر دی په دې یو څیز به زړه خوشحاله چې زمونږ مسلمانانو کې غیرت او ایمان شته دی خو مشرانو کې نشته مشران چې څومره دي بېحسه دي بې خونده دي اتحاد نشته اتفاق نشته یکجهتي نشته یعنې چې دا وی که نه نو نن مسلمان سره څه کمی دی بهر کیف رب العالمین دې زمونږ د ټولو مسلمانانو امداد وکړي خصوصا امریکا او برطانیا که دا مسلمان ازلی دشمن دی رب العالمین دی پخپل قهر تبا و برباد او کم از کم دا یو مهربانیو که دا چه سمر دلتا که دا انجیوز من انجیوز والا لگیا دی او دا خپل مشن دوی قیداغین دا خپل بچی دا غسکولونو که مداخل اوه دا تی استاته خپل زنانه دا به حیائی نا استاته را دا غی تنظیمونو نا خپل لونو خپل خوینده ساته دا ایمانم دیو دا غیرتم دیو دا پختو خجنا اخیری بلا خبر دا کم چه الحمدلله رمضان روزی خوڑی ری خیر روانی دی خوڑی ری مزیداری روانی دی پلی اخیری لسو شکو که یو اهم عبادت جاگی تا اعتکاف ہوئی او اغا اعتکاف هر جماعت کے پکار دی سنت علی الکفایہ دی جماعت کے با یو کس خامخی اعتکاف کئی او که یو کس هم پا جماعت کے اعتکاف کو نکا دا طول کندی والا دا خلق و غارا دا ترک دا سنتو بندشوا بلکه فقها وی که یو کس د کندینا نه تیاریږي نو په اجرت په پیسو څوک ونیسي هغو کینه وی چې هغه د کندیه غاړه په خلاصه شي یو قسم کافی دی که دوه کینې درې کینې څلور کینې او اعتکاف ته په شلمه روژه کېناستېدل پکار دی نو نن زمونږ غالبا نورلسمه روژه ده سبا زمونږ شلمه روژه ده نو سار له اعتکاف ته کېناستېدل پکار دی څه وخت به کینې د نور پرېوتو نه مخکې
چه داسه وقت کی دی کینی چه نور پی پا جماعت کی پریوزی خو خدا دا چه جماعت کی یوزه دانتا مختص کی دا پرده دانتا توکی که پرده نمی پروانشتا دا پرده صرف دیده پا رای چه سلی بازی وقت کیو دشی چه چا تخکاری گینا یا سوکول رازی نا نور فا پرده تاول پا کسی لازم و سشرت ندی بیت الله شریف کیو پا مدینه منور کی خلق امده غزی پا دا دروال تا خودو پرده نشی تاول نو که پرده دیتا وکلا نو پرده خدا یو سنتم دلک نبی علیہ السلام بزانتا پرده تاولا نو پرده زانتا تاوکاو پاکی کینا او نیت داوکا دیت کاف دا لس روزی پاکی شرط نده بعضی خلق دا سکی سادگانی که دین ننی خبر دین ننی خبر نا آغی سا چلو کی آغی پا نور لسم اکین یاروی اسی نروس تو را مانده کمی نشی ای ساده دا خوده دا خپل پیغمبر دا طریقی ننی خبر نبی علیہ السلام چه اعتکاف کرده در رمضان پر روجو که نماتا استویلیو چه نه کاله در رمضان روجی نی بودی مخی در رمضان روجی نوی فرد نور روجی بی در رمضان چه فرد شوی نه کاله یعنی بودی نو پده که اوه کاله یو کم درش او دو کاله درش نو در اوه کاله چه نبی علیہ السلام کم اعتکاف کرده نو آقا نه روجی تو دخپل پیغمبر تابیداری که کیف آقا در غسل که پا نهما پا یو کم درشم هم یاش ختم شون اعتکاف بده نه روجی شی او که پا دیر شما بانی میاش ختم شونه دیکا با دیل اسو دیشه او که توی زی احتیاط کم یه رز مخی که نم نو احتیاطان با دی روجه مخی نی ولی وکن روجه فرز ده فرز ایه ده گل در وزی نی ولی ده ده غین اعتکاف چی شروع که گی نو ده خالی پرس شروع که گی یه رز مخی اعتکاف تا که نی ده پیغمبر خلاف ده وکن ده چا خلافو جو ولی ده که نبی علیه السلام با پشلم روجه که ناسته ده تو پشلم که ناسته و پا نورسم که ناسته ظلم ده وکن ما خوبی ده ما خام سو رکاتا دری دی ایو سالی ویده سالور کو اللہ بخ خوش آلکم نصواب پزیر گناو بٹل سالور نشی کولی اصل سیز پا دین که ده خپل پیغمبر ده طریقه تابیداری ده بس زیاد او کم نا ده خپل پیغمبر ده طریقه تابیداری ده ده دین ده بس ده پیغمبر ده طریقه ده تابیداری ده که نبی علیہ السلام با پشلمه که ناسته ده تا با پشلمه که ده صحابه با پشلمه که نول تا با پشلمه کم یاش ده او کم دیر شو کرا دیر شو خود ایک وار احتیاطو کے پہ اعتکاف کے اس لخو زنانا دیر تیاری بھی مونگے اعتکاف کو شوق کی اعتکاف تا پجرے میاں ستورا سیگی نو بازی پکی بیا تختی بیا خو مونگ لما سالی راشی کن اعتکاف نا پاسی دم سوک پکی بیا غوالشی و سوک پکی میخی لشی و سوک پکی سیبا دا کور کار کئی او دا تا پوسونا زنانا کئی که اعتکاف کی خود ما سوکشتا دینا نو زو پکی غوالشم او کبن لشم او بوتاوا بغوالا کوم او کبن کوم او زما خو سوکشتر نه نو کدا لوګان لا ما شوم را وړو دې دې ته کا پاغه دې کې سپینو منو څنګه وي کټوي ول پرې کوم څنګه وي غوخه نو ما یې بس دا خوري رسانه ته کاپ شو بیا خو ډرایور وي کدا پکې خار ته دا گاډي بو زما کو پکې نه را ولم کدا به پکې څنګه وي دا کسې به سي په دې کاپ کې نشته زنانه ډېر احتیاط وکي خصوصا زنانه ډېر احتیاط پدې وکي چې داږي باج وخت زنانه باندې خپل بيماري راشي دا سر وځي پکې راشي نو آغی که بیا لوی مصیبت کی جنجال کی مبتلا کی یواز اعتکاف خدا سے نہیں کرنے چی تب اس کین آستے ہو نہ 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 خیر دے مکو اعتکاف اسے اللہ راضی کا تلاوتو کا ذکر و اسکارو کا نو زنانہ پا دے کہ گرڑی احتیاطو کے اعتکاف کے بخالص در رب العالمین عبادت کے زیادتی وہ پکے گا پیشے پہ نہ لگے لگان اور باٹنگان پر ایکول پکے نشتا اور نہ پکے غوال بوتاویشتا اور نہ پکے گڑشتا پدا کا قسی پسی بھی اعتکاف تو فرض واجب ہونا دے دا اللہ دا رضا کول دا پاری و بہترین عمل دے کس پورا فارغی زنانا نو آغی دیو کی او که پورا فارغی نی وردادام پتے چیارا پدے دا اللہ سر وزیر زنانا محفوظ روزی دی او سو بیماری مراتلو نی نو بیا کی دی نی او کنا دا سینی نو ندی کی نی زنانا او نارینان چی کی نی نو زیاد وقت بدے اعتکاب پدے کی کی نی کدے دا سنور توزیل اک ساتھ لنو وطیشی خا کم چی تبعی ضرورت تے داغی دا پر دا جمعات نواتی شی تبعی ضرورت لکا قضای جت شورا کوٹا دا سماتو لیو دا سماتو شو دیر واتی شی تبعی ضرورت او چکم شرعی ضرورتی اغیل با واتی اوزی خو علا با اوزی چی نیت پکیو کی لکا مثلا یو جمعات کی رجومی من نکی گی دی با نیتو کی دا فلان کی جمعات تا بجومی منزل ازا بیت لیش یا مثلا یو طالب دی اپا کی نیتو کی فلان کی استاد نبا سبق ویب یا یو استاز دی مدرس دی اپا کی نیتو کی فلان کی دی اکی بززم اول تا بشاگردان تا سبق خیم بیا خیر نیت پکی ده شرعی عذر ده پارا او کنیتی نیکلی بیا به شرعی عذر لام نوزی
او طبعی عذر، طبعی عذر غیته چې سړی تخلاصی کینا تکره کوټه د اسمات لیو د اسمات یا مثلا سړی به د لیو د اسمات کې مبتلا شي جمعه کې لمبلو زینی بار توزی دا بیا خیر جنازو له باندې په اعتکاف کې زمونږ د وطن جنازو سره وې اعتکاف خرابېږي دا خو جلال نه الته کې وېره فلان کې را روان دی وره کسبه لوک فلان کې را جوړه ګم مخې ګورو پلار وا سره شرک سره خبرې کوي چې واپس راځي بیا سره خلک خبرې کوي د مریض تا پوست و غیره دیلو بلکل قطع اعتکاف ننوزی دا پکی نیش تا گوری پر روز کال پکی دا چلم شوی ما تا روز تو بیاد اختر نپس چاوی یو کس اعتکاف تا ناستو او گونگی چولیو گونگی پی جانی خبری نکولی بلکل خاموش ناستو کچابل دوڑا که خود همی اشاره کولی او کسو برار خبر رو پا جب بخلو ویلاس که خود چی ما سر با خبری نکوی می دا گوری گناه دا گونگی بنا چه پی اعتکاف که خبری پکی دا ضرورت کولی شی او بغوخته شی چه غوخته شی بل تا خبری کولی شی ضرورت خو بی ضرورت گف شپ پا پکی نلگه دا بعد علکان اعتکاف تا کی نی بیاره مرگری والا راضی و سر پا جماعت کی گف شپی لگه دا حقیقت در تا ایم نامات پتا دا بیاره مرگری والا راضی و سر دشپیم گف شپی لگه در وزی مرسر گف شپی لگه زان دی غرق که سواب پزه گناه دی وگر اعتکاف دی فاسد که نو بیا بلس روز روجی نیسی بیا و پک اعتکاف که بے احتیاط نہ لگوں نے کار واخلے بے احتیاط کار مکوے اعتکاف دا سی مثال دے لکا یو سلی راشی او دے یو خان درد کی کینی دروازہ کی جمال اسے شیرہ کی نو کہا غدیر شوم امی خوچی تو دا دروازہ ونی سے نخواہ مخواہ سے شیر بدر کی نو اللہ خو شوم نرے اللہ نا سخی ذات بلکل کنیش دن دا سی مثال لکا چی تا اللہ تا دروازہ ونی ولا چی اللہ تا در تا ناس تے ما خدا اللہ سر رضی یا نحر وزی ما دا کور و بچی و خدا ورس پر خودل یو هجرت میو که دخپل کون نجومت دان دا هجرت یو مثال دی او دا بعضی خلق اعتکاف لپدی خیال کینی که دبا دا یو عجت می دینو اعتکاف تا که نما چی دا ما اللہ تلاغ عجت تو رکی یا دبا دا اللہ نا دنیا و غوانم پیسی باتی و غوانم رزق باتی و غوانم ٹک تا پدی سوالون اللہ خوش آلیگی و دا اعتکاف مرکزی مقصد دا دی چی تا اللہ تزان لشه و اللہ خوش آلکی وی مقصد دا دی گوری اذا الله تعالى ذل لشم والله خوش عليكم باقي كبك كم سؤال كه ما هو اصل المسلمان سؤال رب العالمين قبلي ان شاء الله صار له خالي رزدا او هر جمعه كي الحمد لله زمون كلي مولوي سيد عبد الله تعالى زمون ده مولوي سيد عبد الله په قبر انوار نازل كي دا غلا يوسف بركته دي دا بتا زو ټول منه يو اعتکاف چې هغه بدي لډير زور ورکاو يو د شوال د کوټه اختر شپه ګروجي صلاه التسبيح الحمد لله زمون تورنګي او دا ګردونه والا کي دا پا دی عبادتونو بانده عبادی دی اللہ دی مونگ لده سی رو جونی ولو توفیق راکی او اللہ دی مونگ لده عبادت توفیقم نصیب دا دا زنانو متعلق تپوسه کلی دا مانا زان لبیا تپوسه کلی بانده که جمعی مندی پکار جمعی منزلہ که لوی کلی تا یا خار تا تل پکار دی او کتوی چی خلقی که نو اکول خو پریده وان ایو سلوی ما پا دیران مونس کوم که ده یو ستا کی دل دی او دا خدای کی دل دی دا رمضان اعلان نو شوی او مونگا رمضان روجی نیولی دی ولی اعلان نو شوی مونگا پا جمعو که اعلانو نکلو تا بنی اوری دنی پی اعتکاف که دیو جمعات نبل جمعات تا جمع لطلل نا اغا جمعات که اعتکاف که چی کم که جمع منس کی گی دیوی چی زن لنوم بدلول غوالم او بلکل نوم لا یو اثر وی خنوم کی خودل پکار دی اغا نوم زن لکی بدل که بدلی چی کم دا پیغمبر نومی یا دا صحابه نومی خشتخ کلی نوم زن لکی بدل که نوم دی خرابی نو حالا دی دعا غوالی اللہ تلا دی دعا دعام قبول کی او دیوی دا اصلاح خبر خدای دا مون دا طول استو کی سرا دی مرگری اللہ دی مون طول لدین پلار باندی روان دی پدی خوب پی اعتکاف کی نا دا زیاد اعتکاف کی بیزایا نکان غشتلو مخی نسلی دی خپل نکان مکان دا برابر کی خپل سنت دی برابر کی دیکن که یو سلی پی اعتکاف کی سنت اخلی او بار نزیو دی که سو پر لراشی یا پخپل کٹ کی نو خیر دی جوازشتا دعاو که رب العالمین پا مونگ باندی رحمو که دعفات و بلیات و مسائب و مشکلات و غمون و نمعفوض و ساتے اب اللہ دعاو که چی پا کم از مکا دنیا پا کم گھٹ کے مجاہدین جہاد کے اللہ تے کامیاب کے اللہ تے مددو کے
الله چې څومره مسلمانان دي تاغوی له کامیابی نصیبه کې څومره کافران دي الله مونږ لومبه سوال داغی د هدایت کو الله ټول کافران مسلمانان کې او که اسلامی په قسمت کې نی ازلی کافی دیتی په خپل قهر تباہ و برباد کې یا الله د ټول مسلمانانو اتفاق او اتحاد نصیب کې الله کسو بیمارای ته ول شفا ورکې الله قرضداران د قرضونو نخلاص کې الله چې چاته پریشانی دي پریشانو نخلاص کې الله چاته مصیبتونو دي مصیبتونو نخلاص کې الله کړه چا میاس کروانی دي او دشمنی دي پروغ باندې بدل کې یا الله زمونږ د دین حفاظت وکې الله زمونږ د ایمان حفاظت وکې الله زمونږ د بدن حفاظت وکې الله زمونږ د اموال حفاظت وکې الله زمونږ د بچو حفاظت وکې الله زمونږ د عبادتونو حفاظت وکې الله زمونږ د ملک او د وطن حفاظت وکې الله د ټول مسلمانانو حفاظت وکې رب العالمین زمونږ زرانه چې څومره دي پاغي د حیا او د پردې صادر واچي د فحاشین او د غنم الله محفوظ ساتي الله زمونږ په ژوند کې دیانت واچي د بدیاتن محفوظ ساتي څومره مردگان چې وفات شوي دوه کې الله تعالی ټول مغفرت نصیب کړي الله زمونږ استاد ټول مشرانو بخي څوک چې جمدی دی رب العالمین دی غیده هدایت او د اسلام زندگی نصیب کړي اخر وخت الله زمونږ په خلیده کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد